زه به کلي ته راځم ستړی کړی یم ښار نو دا لاسم د ژوند انداز شو د باران اوبه په بیه د ګرمۍ سترګې چې سرې شي وجود ډک شي د ګرمکو او په ببوسې ګزاره ده چې اوبه راته د بیا دي زه به کلي ته راځم داسې نه لکه چې راشم د مېلمه غوندې وخت تېر کړم لکه سیل د سیلاني ځي لا هېڅ موړ په ښکلا نه وي نیمه خوا لاړ شي روان شي او د بیا راتلو په هیله ورځې شپې شمارې لګیا وي زه به کلي ته راځم که د خټو ګټو کور وي خاورچن دالانې پروت وي د لرګي یو زوړ ور وي او د چوڼه ویستی کېږي چې د شپې ناوخته راشم ور زنځیر خلک اوده وي زه د چوڼه ور بهر کړم او په غلا کاله ته راشم زه به کلي ته راځم یو کیسه به ځان نه اخلم مازدیګر به بوزم سر ته او شپېلۍ به راسره وي چړته دنګ چنار به ګورم د هغې لاندې به ناست یم او ټپې به پکې اړم ته به ځې په هغه لاره سهیلۍ به درسره وي څه کټولې شوې نیمځالې ته به ټک ټک په خندا شې او همزولو ته به وایې دا شپونکی غوندې سړی چې په دې ډنګه ګټه ناست دی د چنار لاندې خوشحال دی ډېر پخوا دلته ماشوم او کیسه به یې سروله زمون کور ته به نږدې شو دروازه به یې ټکوله چې د څو اوبه به نه وي ما به ډک د اوبو جام کړو دې شپونکي ته به مې راوړو ته به دلې اوبه وڅکې او نری شر به موسکی شو ما موسکا به بدرګه کړه زه به کلي ته راځم زه به کلي ته راځم ته زړې قصې که یادې او همزولې دې خبر کا زه د ښاره تنګ راغلی دلته هېڅ نشته دلبره نه بنګله شته نه موټر شته که پترو یو کچه کور دی په ګرمۍ کې تود تنور وي په یخنۍ کې یخ سفر وي یو دوه سلې د قبرونو یو ابۍ د بل دادا دی په ارمان د کلي مړه دي دوی به وسپارمه خدای ته کړه غاړه جانانه زه به کلي ته راځم رښتینی به تازه کېږي او د کلي په حجرو کې به ستار منګې ډنګېږي زه به خپلې قصې وکړم ته به خپلې قصې وکړې د ساګر غاړه تنور دی د ساګر غاړه هجران دی چې ټکې پیسې پیدا کړم زه به کلي ته راځم د سیله پاتې شوې مرغوټې سیل په هوا و او ستا ماتو زرو